बच्चे बड़ा बच्चे वालेकुम अस्सलाम घणा बचे कीअं बाबा जमको हो बचे मस्त मांजणार आहे घरात उभं शिस्ता पल्याच गेलाय वरच دا دا به دلاله څنګه لاغسته ده بابا اشتیا بچي بابا جاني تاسو ته پته ده کنه چې زه په هفته کې بابي د پاره یو جوړه خامخا وړم زه خبرې ملولې دا کارونه ستاسو ده افسوس په دې خبر راځي چې په دې دنیا کې نشته بابا جاني تاسو خپه کېږئ ما زم کنه زه به د خپل لاله واده په خپل لاس کوم او ګورې ستا د مور د مرګ نه پس زموږ په تا ډېر دی خو خبر په دې خبره یم چې ته سبا د پردي کور شې زما به څه کېږي بابا تاسو خپه کېږئ ما زه به آخر چېرته ځم زه به تاسو سره دې کور کې یم دا خبره پرېږده بچې ته ووایه نو ډېر چېرته دی ما ته پته ده چې لالا به مې دا وخت چېرته یې واو دې ټول همداسې اول انسان ښه په طبع کې او بیا ښه په افسانه وکړي چې سوري تاسو هلکان هم د چا نه کم نه یې نوې جینۍ په لاره کې څه ووینئ نو مخکینۍ جینۍ درنه هېره شي اوهو تاسو جنکۍ هم د چا نه څه کمې نه نخرېبازو څه تا ما ته نخرېبازه وویله ښځه صحیح شوه ام سوري بیا به نه لیټ کېږم اوس خوشحاله یې که نه هېڅ خبره نه ده مړې انسان دې لیټ کېږي او بیا تا نه به د چا پلار خفه شي څه ګینه تاسو معاف کړم ها او बिल्कुल तमाम आप कुछ ब्यादा से होने की गुजारे زهبه الله دې وکړي چې زموږ مینه هم دغه شانت وي او زموږ ټول ژوند دې په خوشحالو تېر شي ان شاء الله هم داسې به کېږي ځکه چې زه تا سره ډېره مینه کوم بیا زما چنغلمې که نه څه ستاسو مطلب دی چې زه تا سره کمه مینه کوم دا خبرې نه مخکې لږ سوچ کوه لیونۍ خو به د تا نه ډېره ښه ته خو د لیونو مشره ښکارې مشره دا ټیک ده چې زه لیونۍ یم نو داسې کار وکړه چې ځان دپاره یو عقلمند جینۍ وګوره او خبردار که په خپله خوله دې بیا زما نوم واخیستو یا ما پسې رالې زه لاړم ځکه نه چا اشاره کوي ګوره زه دنه روان یم ځکه نه ګوره زه درته اخري ځل ویم چې زه دنه روان یم اوس هم درته اخري پیره ویم چې ځکه نه دا زما خو انسان ته نه پکار چې هر وخت خپله خوښه خو انسان له ځان نه دي پکار چې هغه د بل خوښې ته ګوري خو ته هر وخت زما د زړه په محل کې اوسې خو زما د زړه په محل کې بل څوک اوسېږي خو ستا سترګې هر وایي چې ته دروغ وایې خدای ته وګوره علي ما په خپل ارادو کې مه کمزوري کوه زه د خپل ټول زوی انتظار کوم مینه ته ما سره کوې ستا سترګې هر وایي ما درته وویل که نه ما نه زما پښتو مه هېروه او مهرباني وکړه بار بار زما مخې له مه راځه
ته زمای او ټول عمر به زمای ستانه شم پرېښودی مشره معافي غواړم ته مجبورۍ نه درته راغلم بهر راپسې پولیس لګېدلي دي زه دلته کې لږ وخت لپاره پناه غواړم بیا خو راته مجرم ښکارې مجرمانو لپاره سبا په کور کې ځای نشته واپس شه درته ګوره مشره منت درته بس صرف لږ وخت لپاره بیا به لاړ شم ته که هر څوک یې خو پښتون راته نه ښکاري ځکه چې پښتون بغیر تپوسه داسې چا کره نه ځي زه درته یم ځه دلته نه بابا چې دلته نه یا لکه ومویل ته چې زه دلته نه زه درته وایم پرېږده زما خور مشره که د خپلې لور ژوند دې پکار وي نو لاړ شه او پولیس ته ووایه چې دلته څوک نشته لاړ شه ډېر بېعزتي وکړه دې تپوس په تا نظر وکړو سړک شه پولیس لاړو روک شه جانیا په مونږ کې داسې کم یو مخبر دی چې پولیس دې زمونږ په سر باندې څېړې کړې وه لالا تاسو یې سپیکر مه کوئ د دې پته به ډېره زرو لګي چې دا غداري چا کړې ده دا غداري چې هر چا کړې ده هغه زما نه ښه خبر دی چې د دې به زه هغه له څه سزا ورکړم څه سزا به ونه زه ورکړم لالا کله چې دا کور نه راوتې څه ډېر عجیبه عجیبه راته ښکاري سردار خیر خو دی که نه په هغه کور کې یوې بلا رسا د زړه په سر باندې یو ټک راکړ او د هغې د اوسن زهر زما په وجود کې خواره واره شو خواره واره رڼا ته به کله پوهېږي نو ظالم
سره څومره مینه کوم د ژوند په لار مې هر قدم ستا پورې اوسي نه پوهېږم چې دا ولې دا جذبات زمان دي خو زه څه وکړم د ژوند په رواجونو کې دومره بندیوانه یم چې زه ستا طرف ته نشم درتلی دې رواجونو خو زم راګیر کړم خو د ژوند دې سفر ته چې ګورم نو نه پوهېږم چې د ژوند دا سفر به ستا نه بغیر زه څنګه تېرو ناممکنه یې سم نه دي خو چې انسان زړه نه لټون وکړي نو الله هم ورته میلاو شي لټون خو به زما تر مرګه پورې جاري زه چې سترګې غړوم نو ته راته ښکارې چې سترګې پټوم نو ته راته ښکارې زه خو په هره ساه کې ستا د نامې تصویر ویاړېږم چې چېرته دا ظالمه دنیا تا ما نه جدا نه کړي نه داسې مه وایه مایوسي ګناه ده انسان چې چا سره زړه نه مینه کوي هغه خپل منزل ته ضرور رسي رښتیا
کله یا کوت کله مرجان ښکاري کله د سور ګلاب ستانه بغیر راته په دې دنیا کې بل هېڅوک هم نه ښکاري خو ته زما د مینې نه ولې انکار کوې لالا تا ته خو پته ده چې دا پردی امانت دی ته خپل زړه ولې خورې یو څو ورځې پس د دې واده دی او دا به خپل خاوند سره توبې ته لاړې شي سپوږمۍ ته رښتیا وایې خو زه څه وکړم څه ووایم دې خپل زړه دې لیوني ته خوړل بل څوک ښکاري نه دا سوچ صرف ستا دی د هغې کویدن شوې ده او هغه د خپل چنګول انتظار کوي ته ولې نه پوهېږې لالا ولې ونی زه خو صرف ستا په وجه څه نشم کولی ولې چې ته به هغه کور ته ودرېږې ستا په وجه چې کوي دنیا والله که د دنیا په یو قانون کې بل چاته واده کړی د هغې خیال ته زړه نه وباسه لالا او نور خپل زړه له تکلیف مه ورکوه ولې ونی دا تکلیف خو زما په ژوند کې لیکلی شوی او که بیا زه هم غواړم نو رڼا د خپل زړه نه نشم ایسته خو بیا هم لالا ته زما یو ورور یې په دې دنیا کې د خدای نه پس هم ته زما سره یې هم ته زما پلار یې هم ته زما مور یې زه تا په تکلیف کې نشم لیدی لالا ولې ونی همدې خبرو خو زما لاسونه تړلي دي په تا باندې خو به زه خپل ټول ژوند خوشحالۍ قرباني کړم ولې چې ته خو زما بوډه یې زما زړه یې د مور و پلار د مرګ نه پس ما خپلې ټولې خوشحالۍ خپل ټول ارمانونه ستا په نامه کړي لالا هغه سیټ د تاوان ورکولو نه انکار وکړ هغه وایي چې زما زوی خو څه نو تاسو ما په ګولو باندې مولئ نو تاسو ته به یو کاسي رم میلول شي هغه سیټ راله ډېر په خطرناک ټیم کې دم کې راغی د هغه زوی د کمرې نه را بهر کړي قسمت دې ډېر زیات ښه دی هلکه ډېر زیات ښه دی ګنې ستا پلار چې ما له کوم جواب را لېږلی و زه مې غواړي چې یو شل ډزې دې وولم پرېږدی جانیه پرېږدی دې ځي کور پرېږدی ډېره ښه ده یا لکه دا د چا سترګو ته دوا دا دې څه وکړه لالا تر نن پورې خو یو قسم تا بغیر د تاوان نه دی پرېښی دا دې ولې پرېښود د دې خبرې جواب ما سره هم نشته بس دومره کار راله وکړه چې د هغه جنۍ سره زما ملاقات وکړه ډېره ښه
دا کومه پښتو ده چې د یوې تور سره لار دې ونیوه؟ پښتو خو ما نه هغه ځای کې هېره شوې ده په کوم ځای کې چې مې په لومړي ځل باندې تولې دي او ستا د مخ رڼا خو زما هر څه هېر کړي هر څه. ګوره ته چې هر څوک یې ما نه که لاړ شه دا هر څه تا سره ښه نه ښکاري. په دومره غوسه ستاسې هم خوند نه کوي. په ښایسته مخ باندې صرف خندا خوند کوي. خندا او جړه پرېږده د مطلب خبره کوه. مطلب دې څه دی؟ مطلب مطلب مې ډېر ساده دی. زه ستا عاشق یم او ستا سره واده کول غواړم. واده او تا سره؟ رڼا د غر نه خو ځان غورځولی شي خو ستا غوندې بې پښتو انسان سره واده هېڅ چرې نه شي کولی. واده خو به راسره ته کوې ځکه دا د حیدرخان ضد دی. که ستا دا ضد دی نو بیا زما هم دا دی. ځمکه او اسمان خو به یو شي خو زما په زړه کې به ځای جوړ نه کړي. نو بیا ټیک شوه. ستا دا ضد دی او زما خپل ضد دی. ګورو چې څوک یې کوي. اوره بیبي زه به تا په خپله مینه کې دومره لیونی کړم چې ته به زما جونګۍ ته په خپله راځې. دا ستا سره زما لوز دی. خو زما هم تا سره دا لوز دی چې زه به خپل ځان بیلم خو ستا د ارمان به هېڅکله پوره نه کړم. حیدر په زړه باندې ارمان نه پرېږدي. هېڅ چرې نه پرېږدي. ته به یو ورځ راځې او ضرور به راځې. په زور نه په رضا به کي. بیا ما خو تا ته ووایي که نه چې ته به په خپله راځې. زه به د هغې ورځې انتظار کوم په کوم ورځ باندې به چې تا سره جوړه اغوستي او زما مخامخ به ناست دی او ما ته به دا وایې چې زه ستا مینې په راتلو باندې مجبوره کړم. راغلم زما جانانه څه راغلم. سترګې وباسم څوک چې تا ته په بد نظر ګوري دی به ما نسي چېرته. ودرېږه علي. زما ذاتي معاملو کې ستا هېڅ کار نشته. دا حق ما تاله نه دی درکړی. دا حق ما سره شته. که دا حق ته ماله نه راکړې نو زما مینه ماله راکړې او زه ستا بېعزتي نشم برداشت کولی. زه د خپلې بېعزتۍ تپوس په خپله کولی شم. ته هېڅ هم مه کوه. زما د خلص دومره توهین مه کوه. که ته په خپل ځان معامله یې نو زه په خپله پښتو فخر کوم او زما پښتو دا ده چې چا ستا بېعزتي کړې ده چا ستا عزت ته لاس اچولی زه به هغه لاسونه د هغه ته ټکه ښکاره کړم. ما درته وویل که نه چې زما هېڅ غم مه کوه. زما غم کولو والا ډېر دي. پوه شوې؟ خو زه دا نشم برداشت کولی چې ستا دې څوک بېعزتي وکړي تا ته دې څوک په سپک نظر وګوري. او یو خبره به ده چې زما د صبر او زما د پښتون دومره د اتحاد مه اخله. ما تا سره مینه کړې ده تا ما غلطي کړې خو ما له زما د غلطۍ دومره لویه سزا مه راکوه. علي چې ګناه دې کړې ده سزا به درته میلاویږي.
شان دی هم خبره د خوشحالۍ ده که تا واورېده نو بابا ما ته مو وایې که نه خبره څه ده ویم درته بچي ویم درته ستا د زوی جلال د دوبۍ نه را روان دی او جلال بابا ته خو دې ته داسې خبرې کوې لکه دې ته د دې خبرې اړو پته نشته ته لږ چپ شه بچي جلال د دوبۍ نه څو ورځو دپاره په چوټۍ را روان دی هغه دا مو چې زه واده کول غواړم او خپله ناوې به ځان سره دوبۍ ته بوځم اوهو ښه نو اوس خلک به دوبۍ ته ځي یا لکه ته چپ کېږي نه دواړه مې یوه خبره په ګوله غوږونو ووایي زه به ستاسو د دواړو واده په یوه ورځ کوم بابا وګوره وشرم یا لکه ته دې خپلې روانۍ نه نه خلاړېږي ګوره نوره چېړه ما څو ورځو مېلمنه ده لاړه به شي دې د ټول نه پس به زه بلکل یوازې شم بلکل به یوازې شم او بابا د لور خور جدایي ډېره سخته وي او بچي ته بلکل رښتیا وې الله دې وکړي چې زما لور جلال سره تل خوشحاله و آباد وي تل خوشحاله و آباد او انتظار خو د شپه او ورځ کوم تا د خدای یو ځل راولي تا نه به زه ټولې بدلې اخلم ما له دوبۍ نه هېڅ څه مه راوړه خو بس ته راشه اوهو خلک دوبۍ ته روان دي ولې لالا جي تا ته څه اعتراض دی څه نه څه اعتراض خو نشته بس ما وی چې کله به د دې کوره ځې ته خو هم په دې انتظار یې چې زه به دا کور تا ته کله پرېږدم ځکه چې ستا ناوې دلته را روانه ده او نه رښتیا عجیبه زه په دې یارېږم داسې نه چې د دوبۍ د ایرپورټ نه دې څوک را واپس نه کړي ولې زه ته شادوګۍ ښکارمه څه شادوګۍ خو به درنه مخ پټ کړي او څه دې وویل بچي خپل وطن ته په خیر راغلی ماما جی ما هم لس کاله د خپل وطن ډېر ارمان کړی ګوره کنه بچي زوړ زوی دی راغلی وعلیکم السلام راځه بچي ته به ستړی شوې چې لږ ارام وکړې کنه څه ته ګورې یو خو ما تا نه تنګ شو مسافرة شو تخبلا
बस्तरगी स्तरगी गड़वली जाना नक में यादवली मच बस्तरगी स्तरगी गड़वली जाना नक में यादवली वो मुसाफरा खुमार स्तरगी और दुखते मक्का ते नजरा वो मुसाफरा कशो चप्पल वतन तरागली दस लसरा वो मुसाफरा वतन तरागली दस लसरा वो मुसाफरा मुसाफरा उसमें दिदना कब मिना बेखतरा वो मुसाफरा हशो चप्पला वतन तरागली दस लसरा वो मुसाफरा वतन तरागली दस लसरा वो मुसाफरा बस बचे जो द्वारा वो तुमने योजे कोडवार जिसंग अस्तासु ख्वाखी जिसंग अस्तासु बर्जी खुशहालों से बचे जमा प्रोग्राम सदा सीधे जेवल डोल्या बसस्ता दको और बसबा बंद बसो तो जलालो दराना निकाता माँ खुदाश तो बिल्कुल जी जिस पर मैं अस्तासु लूटा जिसंग अब ख्वाखी आगे वो ये वाक़ खबर में और बचे सिंह चिस्ताद पूरा स्ताद खोरो सत्यूशी बस बाबा ने बता जलाल और दराना पुलिका के जरूर शामिल है वाले नजी वाले ना स्तासु कोर दमाग पर कोर दे सब स्तासु काम खुशाले की शरीकी को कुछ तासु में ख्वास दे जिस दमाग खोर तेरा कमकला दो फिर भी आज़मी ना बता जस्ता पर मतलब कोई शुम बचे वे तेज कम मकावा सिंह चेहरा जमाई लुटा दक्कस इसको मैं जमाई लुटा गुरुजी जस्ता सुडेर शुक्रगुजार है माँ हस्बो मैं मात्र डेरा बड़ा बात शवेदा माला कदा मोरो का प्लान भी करेगा हस्बो मैं जमा खोर ना जमा लूना मना अब अच्छी ना ताकू तो सुबह मैं खुश किसी नतीजा जागीला लबास ताप शाम रो करे फर्क पर इख्ते न तपोस के सो के तो मखीसा अना रामे वस्तु याला कानो ला खो ढेर पे इज्जत पांदे रावल दा
دا خو زما ډېر خاص مېلمه دی دا تی ډېر بد دې وکړو ډېر بد دې وکړو ها نو تا وپېژندم ذهن دې ډېر ښه دی هلکه ډېر ښه دی زه تا چاته هېرولی شم دا ستا دویمه غلطي شوه دویمه څه وکړم څه وکړمه تاسو ټول په ما باندې ډېر زیات ګران یې زړه مې غواړي چې بار بار ستاسو سره میلاوېدی او مشران وایي چې په زور کلي نه کېږي کېږي ولې نه کېږي چا په مټو کې زور وي زه ډېر ښه پوهېږم چې ستا د دې خبرو څه مطلب دی ډېر هوښیار یې ډېر هوښیار یې آخر رور د چا یې ما یې د رور د سترګو زار کې چې ټولې سترګې د خور په شانتې دي یو خبره تم زما واوره چې تر څو زه ژوندی یم نو ستا دا ارمان به چریم پوره نه شي ډېره توده مه خوره ډېره توده مه خوره حیدر خپل ارمان په زور باندې پوره کوي دا مشرانو خبره وایي چې په رضا ونه شي نو زور چېرته تللی نه دی دومره د غرور خبرې مه کوه ځکه چې غرور صرف د الله ذات سره ښایي زه چاله د دویمې خبرې اجازه بلکل نه ورکوم خو څه وکړم څه وکړم ته زما د لیلا رور پوهېږئ لکه پوهېږئ او ښه خدمت وله وکئ ولې دا زما د لیلا رور دی پوهېږئ هلو څوک سم هغه خبرې کوم کوم چې ستا کور ته بې تپوسه درغلی و څه ویل غواړې ستا زوی جلال زما په قبضه کې هغه ما غوا کړی تا غوا کړې خیر زمون تا سره دشمني څه ده دشمني خو هېڅ نشته مشره هېڅ نشته او زه خو ستا سره خپلولي کول غواړم څوک چې چا سره خپلولي کوي داسې کارونه نه کوي څنګه چې تا وکړو څه وکړم مشره مجبور وم او بیا ما ته پته وه چې تاسو به زما خبره دومره په اسانه باندې ونه منئ وایه څه ویل غواړې څومره دولت دې پکار دی دولت زما ستا په کور کې د ټولو نه لوی دولت پکار دی وایې هغه هم زه ستا د لور رشته غواړم دای کنه بکواس دی ستا همت څنګه وشو چې زما د لور نوم دې واغشت همت خوراکې هغه ورځ پیدا شوی و په کومه ورځ چې مې ستا لور ستا په کور کې ولیده بس مشره که د زوی ژوند دې غواړې نو زما خبره ومنه او خپله لور دې ماله راکړه زه د خپلې لور رشته ستا غوندې انسان له ورکړم هېڅ چېرې نه دا ارمان به مې چرې پوره نه شي
وکړه مشره ښه سوچ پې وکړه وخت له درکوم ستا د زوی ساګانې ستا په ها یا په نا کې دي که ها دې وکړو خو زه به دله ښه په عزت په درناوي باندې کور ته درولېږم او که نه دې وکړو نو بیا زما یوه خبره واوره مشره چې زه به دله ټوټې ټوټې کور ته درلېږم دومره ټوټې چې ته به یې په شمارلو باندې ستړی شي پوه شې زما یوه خبره که کلو قبول واوره ځمکه او اسمان خو به یو شي د رڼا د سر یو ویښته به لرې نه دي دا ته پکې د کومې را پیدا شوې او ته یې څوک خانیه زه جلال خبرې کوم هغه جلال د چاپ په چلغله چې ستا بد نظر دی اوس به ګورم چې تا کې څومره همت دی دا ګل او دا میدان ها ته جلال یې ها زما د لیلا جنغول جلاله په کومه لار چې راغلی هم په هغه لار باندې واپس لاړ شه ولې زما لیلا زما ده زما او بل کړه بکواس وجود ټوټې خو څه یم چې ایره مې کې که نه نو بیا به هم ستا د زړه د ارمان پوره نه شي هېڅ چارې به پوره نه شي ولې به نه پوره کېږي تا ته جوړ د حیدر ته زد پته نشته دی د حیدر په زړه باندې چې ستا ارمان راشي نو بیا یې هغه په زور پوره کوي په زور هغه مه کوه کاکا خدای به خیر کړي موږ یو که نه ما ته پته سپوږمۍ چې ته څه ویل غواړې صاحب لا تر اوسه پورې د هغه ظالمانو په قبضه کې دی او موږ ټول کوشش کوو چې په خیر خیریت خپل کور ته واپس راشي خو لالا دا خو به لږه څه پته لګېدلي ها پته یې ولګېده هغه اغواکار اوچت کړی دی او د هغه اغواکار دا شرط دی چې ما له به د رڼا رشته راکوئ څه د رڼا رشته د رڼا کورواله ته پته لګېدلې ده څه ها اغواکار دا دمکي خو ورکړې ده خو دې دمکۍ ته نه رڼا تیاره ده نه د هغې پلار اوس پسې کېږي لالا داسې خلک په شروع کې همداسې دمکیانې ورکوي خو چې څه په لاس ور نه شي نو بیا یې راپرېږدي او ته غم مه کوه منګه یو که نه الله یې که نه د زهیر څوک یې ویښته مسار کړي زما په درخواست باندې څه سوچ وکړو که نه ته زما زوی ټوټې ټوټې کړې زه به تا نه د لور رشته در نه کړم ما ته پته نه وه چې ته به خپل مطلب دپاره دومره باندې کار کوې زه د خپل ورور دپاره ستا شرط ته تیار یم څه تا ته زما شرط منظور دی ته په زما ناوې جوړېږي په خپله واده باندې قایم او دایم اوسه بلې چې زه هر څه برداشت کولی شم خو دروغجن او واده خلاف سړی دا زه بلکل نشم برداشت کولی بلکل نه خو ما درته وویل که نه ما ته ستا هر شرط منظور دی خو بس مهرباني وکړه زما ورور په عزت راپرېږده جانیه زه نن ډېر زیات خوشحاله یم یار اجنۍ نه ده هغې ما سره د واده اقرار وکړو یاره ما د پیر بابا ووایي
لالا ډېر ډېر دې مبارک شه. خدای دې وبخښه، خدای دې وبخښه جانیه. داسې کار وکړه که نه چې دومره غټ خیرات وکړه، دومره غټ خیرات وکړه که نه چې دا ټول کله خو څه چې دا ټوله علاقه یې وخوري او ځان سره یې کورونو ته ومیږدي، کورونو ته. او یا لکانو دا هلک په ښه په عزت سره کور ته ورسوئ او په لاره کې پرې یخ مفهوم وکئ. شابه یاره ځئ دا هلک ورسوئ، شابه زه ښه پوهېږم بابا چې ما څه وکړل، بس یو ځل دې زما لالا کور ته راشي. وایي که نه بچې؟ او بابا زه خو زه د تاسو نه اول دا تپوس کوم چې تاسو هغه مکار ته د رشتې لپاره ولې غاړه کېښوه؟ لالا زما غم مه کوه، زما ستا ژوند پکار دی. خو زما داسې ژوند نه دی پکار، نه دی پکار زما داسې ژوند چې زه پکې د خور د خوشحالو قاتل جوړ شم. ته جذباتي کېږه مو ښه ده چې ته د خیره سره رالې یار، باقي به ګورو چې څه کېږي. خو ما درته وویل که هغه بیا داسې حرکت وکړو یا به هغه نه او یا به زه نه.
hasini navi warzanya spini navi warza hasini navi warzanya spini navi nave chundum de mubarak shah nave chundum de mubarak shah nave chundum de mubarak shah mubarak shah nave chundum de mubarak shah mubarak shah mubarak shah लक्का स्पोग मैदा सरकारेगी ननपति श्रवणारसेगी लक्का स्पोग मैदा सरकारेगी ननपति श्रवणारसेगी सानिधि निष्ठा लता जार्शम चरता पटोला दुनिया गईगी नंदिता उमर अरमानु ना पुरकेगी जल्दी त्रजीगी वर्जा हसीनी नावी वर्जा न्याज़बिनी नावी वर्जा हसीनी नावी वर्जा न्याज़बिनी नावी नवे चुंदुम दे मुबारक शाह नवे चुंदुम दे मुबारक शाह नवे चुंदुम दे मुबारक शाह मुबारक शाह नवे चुंदुम दे मुबारक शाह मुबारक शाह मुबारक शाह नावी द जुदाए ज़माना लाड़ा उस भैया ता औबल जानानवी द जुदाए ज़माना लाड़ा उस भैया ता औबल जानानवी द चिंता नाज़ा पहंदाशी दरता वक्त ना बहरानवी बाकी अवसर बदल ना ब्या कुर्बानी की जल्दी द्रजीगी वर्जा हसीनी नावी वर्जा न्याज़बिनी नावी वर्जा हसीनी नावी वर्जा न्याज़बिनी नावी नवे चुंदुम दे मुबारक शाह नवे चुंदुम दे मुबारक शाह नवे चुंदुम दे मुबारक शाह मुबारक शाह नवे चुंदुम दे मुबारक शाह मुबारक शाह मुबारक शाह हागा चिता बांधे देर ग्रांदे हागा पमीना के सादिक दे हागा चिता बांधे देर ग्रांदे हागा पमीना के सादिक दे सब नाजुना हमेशा उड़ी पता नाजी गिस्ता लाइक दे पति दनुनो बमुस्तरगे न मड़ीगी जल्दी द्रजीगी वर्जा हसीनी नावी वर्जा न्याज़बिनी नावी वर्जा हसीनी नावी वर्जा न्याज़बिनी नावी नवे चुंदुम दे मुबारक शाह नवे चुंदुम दे मुबारक शाह नवे चुंदुम दे मुबारक शाह मुबारक शाह नवे चुंदुम दे मुबारक शाह मुबारक शाह मुबारक शाह ما تا ویلو کنا چې زه هر څه برداشت کولی شم خو دوکه او بې وفایي نه شم برداشت کولی او ما تا ته دا هم ویلي وو چې ته صرف زما یې زما نو بیا ولې دا څه جوړه کړه ته بل دپاره واچوله دا وایم زه درته یم زه دلته
ورته ویلو چې ما سره به دوکه او واده خلافي نه کوې نو بیا یې ما سره ولې واده خلافي وکړه ولې یې سره واده خلافي وکړه هر څه چې دي لالا خو نن د ظلم انتها وکړه انتها او په دې مې درنه دا زه ډېر خفه شو ډېر جانیا ستا دا جرأت چې تا ما سره په دې ناز باندې دا خبره وکړې زه درته ویم چې ورک شه زما له سترګو نه ورک شه ورک به شم لالا ورک به شم نن پورې خو ته یو ډاکو وې اغواکار وې مفرور وې خو تا د چا بې ګناه خون نوتو یې کړې خو نن د ډېر بد وکړه لالا ډېر بد لا ولا چې د زړه ارمان دې پوره شي ولا ما تا له دومره حق نو درکړی چې ته دې زما په مخامخ باندې دومره اوچتې خبرې کې زه درته ویم چې زه دلته نه کنې د دې کلاشنکوف دا ګولۍ ټولې ستا په دې مغزو کې خالي کوم حق تا سره شته لالا ولما بالکل مې وله ځکه چې ته زما مشر ورور یې زما پلار یې خو نن درته وایم چې ډېر غټ ظلم دې وکړه لالا ډېر غټ ظلم بس جانیه بس آخر ما سره دومره ولې پرې وکړی وه آخر ولې د هغې د بېوفای سزا خو به ما هغې له ورکوله که نه جانیه ورکوله که نه جانیه جانیه هغه به اوس ډېره زیاته خوشحاله یې که نه ولې چې ما د هغې له لارې ټول ازغي لرې کړل هغه صرف زما ده زما هغه به اوس ما له دلته راځي که نه راځي به که نه زه په دې خوشبینۍ کې مساله تا چې د هغې سره څه کړي دي هغه به ستا د وینو تږي د وینو تږي به وي نو خیال دې کړه په مینه کې خو خلک هر قسمه قرباني ورکوي او بیا زه به د هغې لپاره دا ټوله دنیا هېره کړم دا ټوله دنیا خو خدای خپله ده لالا
ما پوه کړې چې څه ورسره کې هلکان په دې جانب باندې څه چل شوی دا زما رور دی او که زما دشمن دی پوه یې کړئ ګوره پوه یې کړئ راځه چې موږ ګرځو ما سره همدردي مه کوه که ما ستا همدردي نه ده پکار ګوره دې کې د همدردۍ څه خبره نه ده ته یو تور سر یې او ستا دلته یوازې پاتې کېدل داسې مناسبه نه ده ما د ستا د همدردۍ ضرورت نشته او ما ته پته ده چې ته دا خبرې ولې کې ستا اندازه بالکل غلطه ده زه دومره کم اصل یم چې په داسې وخت کې به داسې سوچونه کوم ما ته ستا د سوچ پته نشته خو بس دومره مهرباني وکړه ما یوازې پرېږده ګوره ته زما په خبره ولې نه پوهېږې زما د وینا دا مطلب دی چې په دې کور کې اوس یوازې ستا پاتې کېدل داسې مناسبه خبره نه ده ته به یوازې دلته څه کوې او دلته ستا پاتې څه شو ګوره دا خبره زه په یو نیک خیال باندې کوم ما درته وویل که نه چې زه دلته نه ځم دلته نه مس همدلته ځه دې خالي کور دې چپونو ته دې دیوالونو ته دې دروازو ته پرتا شو خو زه به خپله خور په دې ځای کې یو منټ هم نه پرېږدم Elala, tato se minat ko. Preme na. Elala, ina zoe pra tawas kyo kura. Tato em kana. Ma tawas ki kana. Ma preta kana. Elala, tato zoe pra sum kana. Puri up kana. Wali. Sata sanga poe kam. Që sta zoe kuspadi dunia ki nishta. ارمانونه خاورېدې شو ستا د خوشحالۍ له بلانه سینه د غمونو تور څادر راتاو شو زه تا ته ډېر ملامته یم خورې ما ته له ستا خوشحالۍ درنه کړی شوې خدا مې در سره راوستی کوم قسم چې شي هغه به داسې حال ته رسوم چې
چې ټوله دنیا مې تماشا کوي. تماشا به زم کنه. वादी का ना जमाने के जब सरा जोड़ा मत छूट नखरे से बम लगो ओए डीर जिना के बाजी बाहर जंज के बस जमा जो है डीर कुल कारी बाहर भी टूल हलकान तंगी सम खस्त खुन गई के ना और टूल हलकान बवन बाहर रात हुई ओए जब डीर खस्त कार जमाने के गम के ना जमाने के गम के ना जब खस्त कार के ना تاسو چونه کې چې زستا په خبرو دلته رالم زه دې دلته رالم چې دا زما د ورور امانت دی ما ته یو ځل پوه کړی وي که نه چې دا زما خور ده او دې سره ستاسو هر رشته هغه وخت ختمه شوه کله چې ستا ورور مړ شو تعلق نه دی ختم دا زما خور ده او زه به د دې علاج کوم ته غم مه کوه زه یم که نه زه به د دې علاج کوم زه به د دې له ژوند نه روکې شوې خوشحالۍ واپس راولم ولې چې دا زما خور نه زما لور هم ده ته چې هر څه وې خو زه به دا دلته نه بوځم ما درته وویل که نه چې دا به د دې نه ځي نو بس نه ځي تمزه تا د بغیر ما نه خوب نه راځي تمزه که نه ښه تمزه تا ته یم که نه ته کېږه راځه شم خراب تراب د یار په عشق کې را نه پاتې شو محراب د یار په عشق کې که هر څه مې خپل اوښ کې پاکوالی آخر اوڑما سیلاب دیار پیشکی ارمانونا مشل خاوری امیدونا پسل گودی دو وصال تم بھی بندگی دیدنونا پسل گودی د
سبا نخې پیدا شوې مشالونه په سلګو دي د وصال تمبې بندېږي دیدنونه په سلګو دي ارمانونه مې شول خاورې په ګوګل کې مې مخلوقه ارمانونه په سلګو دي د وصال تمبې بندېږي دیدنونه په سلګو دي ارمانونه مې شول خاورې امیدونه په سلګو دي د وصال تمبې بندېږي دیدنونه په سلګو دي د وصال تمبې بندېږي دیدنونه په سلګو دي د وصال تمبې بندېږي دیدنونه په سلګو دي وای کنه رانا بیبي وخت څنګه تیری خوشاله وای کنه زما خوشحالي خو ستا د لاسه تعالی والا شوه رانا بیبي ستا په دې نازکو لاسونو کې ګجره مزه کوي شنه او سره بنګړي مزه کوي وصله نه زما ګجره زما بنګړي خو تا په وینو سره که ته هېڅ غم مه کوه هېڅ غم مه کوه زه یم که نه زه ستا دا ټولې خوشحالۍ به زه پوره کړم زما خوشحالۍ زما خاندان سره په ځمکه کې ښخې شوې او که زه ژوندی یم صرف دې دپاره چې تا خپل انجام ته ورسوم زما ژوند خو هم ستا دی که زه ژوندی یم هم ستا دپاره ژوندی یم راځه چې دواړه د دې دنیا نه چېرته لرې لاړ شو دې دنیا نه به زه نه ته ځې ته دې ته به څه نه وي نه به یې دې ته څه ځکه زما په وجود باندې دا د دې لومبنۍ نښه لومبنۍ نښه
Huracan, sama suprastalation. Akazali magkakamar mo ko udakak. Yaya, mana kita sesura syaiwa. Mau matahana pun bersyadar deh. Tadi dia khamus besbeswas berbeda terkuyuk. Lebih awalnya. Malah kau cuci salah kau. Cuma lagi dia serap juta ada. Nanti nama yang semua mungkin dia yang urusku. Tu berbeza sesat wajah. इंतजार करू का ना का उघडला माव गेला जर तासरा वादी कोणतं तयार आहे सर तर मासरा वादा करू तर तयार आहे त्याचं खूप नाही ना का Kazakhstana bagair zamanu fukati nishu zasir style माता पता हो चितबई औरत जरूर राजी सो उस पूरे स्था पे इंतजार बांधी नंतर ढेर ज्यादा खुशहाल है ढेर जानिया उगुरा सामान आवे रागला नंतर ढेर ज्यादा खुशहाल है जानिया लाशे और जमाओ दे वादा तैयारी शुरू के लाशे वो ज़माने वाले पूरे ये दुनिया की दस आवाज़ पे खाला का चश्मे जरा गुफ्ती कारखाना ना जिंदाबाद ऐसा मत जाने ना कर अजीबुला बस का बोल तो वीडियो चला कर रहा था जमाना को नूर इंतजार न कीगी आओ करना आता पता हो का मसले तब हम दारकत के
نن به زه تاله هغه سزا در کوم کومه سزا چې ما ستا خاوند له ورکړې ستا خاوند له مخکې شه مخکې شه دومره په اسانه ما نشي وجلی تا نه به زه د خپل یو ارمان بدل اخلم بدل خو به زه ستا نه د خپلې بېعزتۍ اخلم داسې بدل به درنه اخلم داسې بدل چې دا ټول علاقه به یاد ساتي ملنګیا نگهبان میشی خالقا دا عزت دی غاویر دا ظالمان پخپل طاقت چی ازار ندم ظلمو نیریگی کڑے عذاب پیرا نازل پخپل قدرت دا چې خاندې خوشحالي کوي ګډېږي او چې د خدای او د رسوله نه یریږي زه غمجنه یم فریاد کوم جړېږم دوی زما په دې جړا پورې خندېږي ته چې څه کوې کوه تا ته اختیار دی او په تقسیم خو د ادې او د داوار دی تباه شوي دي هغه ځان ښه خبر کا چې اغستی چا د بل د زړه ازار دی محبت باندې راوړې می ایمان دی او یو می خدای یو می رسول یو می جانان دی د عزت په بدل مرګ زما قبول دی ظالمانو ظلم سراسر تاوان دی دا خندا به دې په سر باندې مړه شي رڼا ورځ به په تا باندې توره شپه شي او د مخلصې مینې زور به ورته ښایم لویه خدایه که امداد دې راسره شي یا پښتانه مړه شو چې په وګونو دې ختم
शमी पसर और दे जो समा